بریتانیا دې په غټ زړه سره تعامل ته راوړاندې شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان لپاره د بریتانیا له شارژدافر رابرټ ډیکنز سره په یو شمېر مسایلو خبرې اترې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال بیان پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې لیدنه کې افغانستان کې پر شته امنیت، سوداګرۍ، دوه اړخیزو اړیکو، نشهیي توکو سره پر مبارزې، بریتانیا کې د افغان کډوالو پر ستونزو او یو شمېر نورو مسایلو خبرې شوې دي. د بریتانیا شارژدافر رابرټ ډیکنز په دې لیدنه کې ویلي چې له لسیزو وروسته په افغانستان کې امن او ثبات رامنځته شوی دی چې له دغه فرصته باید په سوداګریز، روغتیایي او تعلیمي ډګرونو کې ګټه پورته شي. نوموړي دغه راز هیله څرګنده کړې چې د بریتانیا او افغانستان ترمنځ په اړیکو کې به ښه والی رامنځته شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د بریتانیا له شارژدافر څخه غوښتنه کړې چې بریتانیا کې د افغانانو لپاره د قونسلي چارو پیل ته زمینه برابره کړي.